ملګرو د پښتو یو متل دی، تاسو به اورېدلی وي خانان به بیا سره خانان شي او پکې به توی شي د رامبیل چامبیل ګلونه. دا رامبیل چامبیل څوک و، خانان څوک و، دا څه کیسه وه چې دې نه پس دا متل جوړ شو. که تاسو نه وي اورېدلي نو راځئ په نن ویډیو کې سره شیر کومه، ویډیو مکمل وګورئ او که بیا خوښ هم شو نو لایک شیر یې ضرور کوئ. رامبیل او چامبیل دوه سکر وریانو په یو کلي کې اوسېده. رامبیل د کلي یو خان سره نوکر و او چامبیل د کلي بل خان سره نوکر و. سموده کې دا شکار وشو چې د خانانو په خپلو منځ کې اختلاف راغی. اختلاف زیاتېدو ډزو ته خبره لاړه، جنګ پکې وشو، ډزې وشوې او د یو اړخه پکې د خان نوکر رامبیل ولګېدو، مړ شو. ډزې بند شوې. لږه موده پس د نورو خانانو د بدل اخیستو لپاره دوباره په نورو خلقو باندې اټیک وکړو چې خپل بدل والو. ډزې شروع شوې، ډزې کېدې او اتفاقاً د دې ځل پکې د رامبیل هغه بل ورور چامبیل ولګېدو او مړ شو. د کلي مشران راټول شو، وی دې له روغه کوو. د یو اړخ هم یو کس ولګېدو، د بل اړخ هم بل کس ولګېدو، بدل سر شو. اوس به وله روغه وکړو. ټول خانان خپلو کې کېنول، د هغې خپلو کې روغه شوه. دوباره خانان بیا خپلو کې یو ځای شو، ورورولي جوړه شوه او رامبیل چامبیل پکې مړه شو. د دې نه پس دا متل جوړ شو، وی چې خانان به بیا سره خانان شي او پکې به توی شي د رامبیل چامبیل ګلونه.